بسم الله الرحمن الرحيم دوستان تاسو څنګه خی جوړ دوخته نه مروغ جوړ غواړم په دې ویډیو کې زبر تاسو ته وایم چې تاسو څنګه کولی شئ د خپل موبایل سپیډ تیز کړئ او د هینګ کېدو نه بچ کړئ زبر تاسو ته دا نه وایم چې تاسو دا اپس ډاونلوډ کړئ سره خپل موبایل سپیډ تیز کړئ نه بلکې زبر تاسو ته یو څو طریقې ښیم تاسو هغه طریقې خپل عملي کړئ او په هغه باندې عمل وکړئ تاسو موبایل به تیز وي هیڅ کله به هینګ هینګ نشي او نور هم زه ګورم د اپسونو باره کې چېرته یو ښه اپس ما له میلاو شو چې هغې سره زما موبایل باندې ساسر نه پرېوتو زما د موبایل سپیډ زیاتول نو زه به تاسو ته بل ویډیو کې به هغې سره شامل شم انشاءالله زه کوشش کوم ښه زه تاسو ته یو درې طریقې ښیم په هغه درې طریقې تاسو عمل وکړئ د هغې سره به ستاسو موبایل به انشاءالله ښه تیز وي هېڅکله به هنګ هنګ نه شي ښه دوستانو زه شروع کوم سبسکرایب کړئ زموږ یوټیوب چینل او ورسره خوا کې د بل نشان باندې دبو وکړئ تر څو چې زموږ هر یو نوی ویډیو تاسو ته ورسیږي سبسکرایب کول نه مول ډیره مننه لومبې طریقه ټول نمخ کې تاسو راشي په سیټینګ باندې کلیک وکړئ په سیټینګ باندې چې کلیک وکړئ دا غوښته پاست تاسو راشي د سټوریج دا فون سټوریج دی ویني دا صفا وساتي په دې کم ساتي دا اوس هم ما نه لګ ډک شوی دی بیا هم مال پر کار کوي تاسو راشي وګورئ کیچ ډیټا دې باندې کلیک وکړئ دا بالکل فضول دی اسی موبایل هنګ دی دا بالکل فضول دی او دا ډیر کی په دې باندې چې کلیک وکړو کلیئر کیچ ڈیٹا اوکے باندې کلیک وکړي دا صفا شي نه پس دا وشو هدف نن دویمه طریقه تاسو راش په سیټینګ کلیک وکړي سیټینګ کلیک وکړو دا غوښته پس تاسو راشي په اپس بعد موبایل کې کلیک شي وي اپلیکیشن په دې موبایل کې موږ اپ کلیک شي وي دوه یو خبره ده په اپس کلیک وکړي کلیک وکړو نه پس دا هغه اپسونه چې تاسو پخپله انسټال کړی دی ډاونلوډ کړو کلیک شوی دی پاس دا ډاونلوډ دا هغه اپسونه چې تاسو پخپله انسټال کړی دی دوستانو اپسونه چې کوم یو پکار نه هغه لکه داسې په ان انسټال باندې کلیک وکړي اوس مالا دې ضرورت دی چې دا ان انسټالوم نه اوکے کلیک وکړي دا ان انسټال شي زیات انسټالوي ما لکه چې دا په موبایل باندې بوسي او موبایل بیا دې سره هنګ هنګ کیږي دا کلیئر ډیټا کې ځکه د دې ډېر زیات ایم بی چې تر څو د دې ایم بی کم شي دوستانو دا وګوره دا موږ سره اولس ایم بی دی دوستانو تاسو وګورئ دا فیسبوک لایټ موږ سره اولس ایم بی دی دا چې کلیئر ډیټا کوم د دې سو ایم بی جوړیږي یعنې سو ایم بی کمیږي کلیئر کیچ مینجمنٹ سپیس کلیئر آر اوکے دوستانو وګوره په دې باندې کلیئر دوستانو تاسو خپله وګورئ تر اوسه پورې اولس ایم بی وو اوس موږ سره دلته دویم بیشو ښه دوستانو موږ سره درېمه طریقه درېمه طریقه کې موږ دا کار کوو چې د فون سټوریج کې موږ سمو ساتلی وي هغه ټول موږ ایس ډی کارت او یعنی میموري کارت ته اړو تر څو چې په فون باندې یعنی تر څو چې په موبایل باندې وزن کم شي موبایل سپک شي چې هیڅکله هینګ هینګ کیږي نه دوستانو لکه تاسو راشي فایل مینیجر باندې کلیک وکړي فایل مینیجر باندې کلیک وکړو دا غوښته پس چیرته چې ویډیو ساتلی وي لکه ما بیټ میټ کې ویډیو ساتل دلته موږ میټ نه ویډیو ډاؤنلوډ کړی دا اوس موږ ایس ڈی کارت داړو یعنی میموري کارت داړو دې ځای باندې کلیک وکړي او کټ په کټ موږ کلیک وکړو دلته ایس ڈی کارت په ایس ڈی کارت کلیک وکړي چیرته تاسو سیف کړئ زه اوس میموري کارت کې او ویډیوز کې سیف کوم دلته په پیس باندې کلیک کوم دوستانو ګورئ دا دلته واو کوم سره اوس دا په فون باندې دې زور نه راځي زور په فون باندې دې زور نه راځي دا دې ټول زور په میموري کارت باندې راځي زما موبایل محفوظ کیږي دوستانو تاسو وګورئ زه پبجی لایټ په دې موبایل کې هم کوم تر ځکه موبایل فون می صفا ساتلی دومره زور سي نشته دوستانو په لوی الله مسپارم په لوی الله پامان